السلام علیکم ګرونو زده کوونکو ستړي مشي یو ځل بیا زه محفوظ الله اقبالی ستاسو په درانه چوپړ کې یم خدای دې وکړي چې دم ګړې روغ جوړ او خوشاله اوسئ ګلالۍ زده کوونکو زمنګ او تاسو نه لوس چې ده نن هم فورم د نه دیرشمې پوښتنې څخه پایل کوو ځکه په تیر لوس کې موږ او تاسو تر اته دیرشمې پوښتنې پورې پوښتنې حل کړې وي نو راځو موږ او تاسو نن په نه دیرشمه پوښتنه باندې پایل کوو نو همدا دیرشمه پوښتنه په دا ډول پوښتل شوې ده چې وی هر کله چې دوه مستقیم خطونو ترمن زاویه 90 درجه ووسی او یعنی دوه مستقیم خطونه راکړي چې ایل یو ایل دو ووسی نو د مایلونو ترمن زیده دغه دوه مستقیم خطونو د مایلونو ترمن کومه اړیکه شتون لري د سړي کلی نه درشم پوښتنه ایل یو او ایل دوه دوه مستقیم خطونه دي چې د دوی ایل یو او ایل دوه ترمنځ زاویه 90 درجه اوسي نو د دوی دواړو خطونو د مایلونو ترمنځ کومه اړیکه شته لومړی ځواب یې ورکړی دی لیکلی ام یو مساوي کیږي یو پر ام دوه دویم ځواب ورکړی دی ام یو ضرب ام دوه ام یو ضرب د ام دوه مساوي د یو سره دریم ځواب ورکړی دی چې ام یو ضرب د ام دوه مساوي کیږي د څو سره منفي یو سره او دریم څلورم ځواب ورکړی چې ام یو ضرب د ام دوه مساوي کیږي یو پر ام یو جمع ام دوه یو پر ام یو جمع ام دوه ګلالۍ زده کوونکو موږ او تاسو ته دغه څلور ځوابه راکړي ویلي دي که چیرته د ایل یو ایل دوه مستقیم خطونه اوسي او د دې دوو خطونو ترمنځ زاویه 90 درجې اوسي نو تاسو کومه یوه لاندې رابطه د دغه یا اړیکه د دغه میلونو ترمنځ شتون لري یعنې د دغه دوو خطونو لیکو حل حل دپاره موږ که چیرته ایل یو او ایل دوه خطونه ولرو مستقیم خطونه چې د دوی ترمنځ زاویه 90 درجې اوسي نو په دې صورت کې څه دی دې ځنه پایله لاسته راځي چې ایل یو عمود دی پر څه شي باندې پر ایل دوه باندې کله چې ایل یو پر ایل دوه عمود شي نو د مایلونو ترمنځ اړیکه ایم یو ضرب ایم دوه مساوي کیږي د څه سره منفي یو سره نو موږ تاسو دا ځواب سم دی دا ځواب سم دی کله چې ایل یو او ایل دوه دوه خطونه اوسي او د دوی ترمنځ زاویه 90 درجې اوسي نو په دې صورت کې ایل یو عمود دی پر څه شي باندې پر ایل دوه باندې نو کله چې ایل یو پر ایل دوه باندې عمود اوسي نو د دواړو د مایل ظرف حاصل مساوي د څه سره دی د منفي یو سره نو پورتني ځوابونو کې دام ځواب نه دی دام نه دی نو دریم ځواب ایم یو ضرب د ایم دوه مساوي کیږي منفي یو سره دریم ځواب زموږ تاسو سم ځواب دی چې لاسته راغلی وایي دا ځواب سم ځواب دی چې موږ تاسو لاسته راوړی دی رازود څلوېښتمې پوښتنې ته څلوېښتمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده چې څلوېښتمه پوښتنه کې راغلی دی وی که راکړل شوې مثلثاتي افاده کوسین د الفا جمع بیتا مساوي له څو سره ده کوسین د الفا جمع بیتا مساوي له څو سره کیږي لیکلی دی کوسین د الفا جمع بیتا مساوي کیږي د څو سره دې ته څلور ځواب ورکړي لومړی ځواب یې ورته ورکړی دی چې کوسین د الفا کوسین د الفا ضرب د کوسین د بیتا منفی ساین د الفا ساین د الفا ضرب د ساین د بیتا سره دویم ځواب ورکړی دی
نو دویم جواب ورکړی دی چې کوسین د الفا دویم جواب داسې ورکړی دی چې کوسین د الفا من ضرب کوسین د بیتا جمع ساین د الفا ضرب د ساین د بیتا. دریم جواب ورکړی دی چې ساین د الفا ساین د بیتا ساین د الفا ضرب د ساین د بیتا من منفی کوساین د الفا کوساین د بیتا کوساین د الفا کوساین د بیتا. او څلورم جواب را کړی دی موږ تاسو ته. څلورم جواب په دې ډول دی چې ساین د الفا ضرب کوساین د بیتا ساین د الفا کوساین د بیتا منفی کوساین د الفا ضرب ساین د بیتا کوساین د الفا ساین د بیتا. ګورالې ځکهونکو موږ او تاسو ته دا څلور پوښتنې ځوابونه راکړي چې په دې ډول سره راټل شوې دي. په حل باندې پایل کوم. لیکو حل. حل دلته لاسته راوړو. حل موږ او تاسو تېرو لوستنو کې مو ولوسته کوساین د الفا لیکم. موږ څو رابطې لرلې. لومړی رابطه وه چې کوساین د الفا جمع بیتا مساوي کیږي کوساین د الفا ضرب د کوساین د بیتا. علامه دلته چې مثبت ده منفي نیول کیږي. منفي ساین د الفا ساین د بیتا ساین د بیتا سره. بله رابطه موږ او تاسې لرو چې دویمه په دویمه کې داسې وایو. دویمه کې لیکلي کوساین د الفا منفی بیتا. دا باید تاسو یاد ولرئ کوساین د الفا ضرب کوساین د بیتا جمع. دلته علامه منفی ده هلته مثبت نیسو. ساین د الفا ضرب د ساین د بیتا. دا د کوساین د پاره دي. او که درېمه رابطه موږ په نظر کې ونیسو د ساين د فار ساين د الفا جمع بيتا مساوي کیږي ساين د الفا ساين د بيتا ساين د الفا کوساين د بيتا. علامه مثبت ته مثبت نیول کی کوساين د الفا ساين د بيتا. په همدې ډول که څلورمه رابطه په نظر کې ونیسو نو دا مساوي کیږي ساين د الفا منفي بيتا مساوي کیږي ساين د الفا ضرب کوساين د بیتا. علامه منفي منفي کوساين د الفا ساين د بیتا سره. دا څلور رابطې باید موږ او تاسې یاد ولرو. نو پورتنۍ رابطې دپاره یو دې ته پام وسي چې په کوساین کې که علامه مثبت وي منفي راځي په هغو کې خره کې که منفي وسي مثبت راځي. نو موږ او تاسې کوساین د الفا چې پوښتنه راکړل شوې ده چې کوساین د الفا جمع بیتا مساوي له څو سره کیږي نو کوساین د الفا ضرب د کوساین د بیتا منفي ساین د الفا ضرب د ساین د بیتا سره. نو دلته موږ ګورو کوساین د الفا ضرب کوساین د بیتا کوساین د الفا ضرب کوساین د بیتا منفي ساین د الفا ضرب ساین د بیتا. نو موږ او تاسې وایو چې ده چې دا لومړنی ځواب زموږ او تاسې سم ځواب دی چې راکړل شوی دی. نور که وګورو نور د سره ورته نه دي. نو همدا لومړی نه یعنې کوساین د الفا جمع بیتا مساوي کیږي کوساین د الفا ضرب د کوساین د بیتا منفي ساین د الفا ضرب د ساین د بیتا سره. نو دا وګورئ زده کوونکو زموږ او تاسې څلوېښتمه پوښتنه چې په دې ډول موږ څخه پوښتل شوې وه. ښه ګلالۍ زده کوونکو راکړل شوې مثلثاتي افاده مساوي
هدفم حل کړ رازو یو څلويختمه پوښتنه ته یو څلويختمه پوښتنه په دې ډول شوه د لپس معادلې معیاري شکل دلته یو معادله راکړې لیکلې دي یو څلويختمه پوښتنه معادله په دې ډول ده د لپس معادله ده چې شپارس اکس مربع شپارس اکس مربع من جمع نه وای مربع شپارس اکس مربع جمع نه وای مربع شپارس اکس مربع جمع نه وای مربع منفی یو سلو څلور څلوېخت مساوي د چی سره دی د صفر سره دی معیاري شکل مساوي له چی څخه دی لومړی ځواب یې راکړی دی لیکلی دی چې اکس مربع پر نه اکس مربع پر نه منفی وای مربع پر شپارس وای مربع پر شپارس مساوي د ساين د نه پای سره ساين د نه پای سره دویم ځواب راکړی دی لیکلی اکس مربع پر نه اکس مربع پر نه جمع وای مربع پر پارس مساوی کی کوساین د نه پای سره دویم ځواب دا راکړی دریم ځواب ورکړی دی چې راکړی دی اکس مربع پر نه اکس مربع پر نه جمع وای مربع پر نه شپارس مساوی کی د څو سره کوتانجنت نه پای سره او څلورم ځواب راکړی دی چې اکس مربع پر نه اکس مربع پر اکس مربع پر نه اکس مربع پر نه جمع وای مربع پر شپارس او دا مساوی کیږي کوساین د لس پای سره لس پای سره دا قیمتونه موږ تاسو ته راکړی دي وای تاسو څه وکړئ د دې معادلې دپاره قیمت لاسته راوړئ خا د دې د لاسته راوړلو دپاره چې موږ او تاسو قیمتونه لاسته راوړو څه کوو داسې کوو لومړی حل په حل باندې پیل کوو لیکو چې شپارس اکس مربع جمع نه وای مربع منفي یو سلو څوارلس مساوي د صفر سره نو که چېرته د معادله خواته واړو لیکو چې شپارس اکس مربع جمع نه وای مربع مساوي کیږي د څو سره د یو سلو څوارلس سره یو سلو څوارلس سره که چېرته اطراف د دې معادلې اطراف د دې معادلې موږ تقسیم د څوکو یو سلو څوارلسو باندې څو به لاسته راشي نو لیکمه چې شپاړس اکس مربع پر یو سلو څوارلس جمع نه وای مربع پر یو سلو څوارلس مساوي کیږي یو سلو څوارلس پر یو سلو څوارلس که چیرته موږ اختصار ترسره کړو نو اکس مربع پر نه جمع وای مربع پر شپاړس مساوي د یو سره نو د معادلې معیاري شکل یا سټنډر شکل چې موږ تاسو ګورو دا لاسته راغی نو کله چې دا لاسته راغی نو دلته یو حالت موږ لرو چې کوساین د لس پای مساوي کیږي د یو سره نو پس دا شکل لیکلی شو چې اکس مربع پر نه جمع وای مربع پر شپاړس مساوي کیږي کوساین د نه اوهو لس پای لس ته قیمت لس پای نو موږ تاسو ته سټنډر شکل د معادلې دا لاسته راغی چې موږ لرو اکس مربع پر نه جمع وای مربع پر شپاړس کوساین د پا لس پای
کوساین د لاس پای بیرته یو کیږي نو دغه شپه باسنې شکل غوره کوي نو دا چې دلته ساین او کوساین مونږ ته راکړي لومړی کې دلته ساین دی بلتم کوساین دی خو نه دی دلته کوتان جانته نو په دې ځای کې څلورم ځواب زموږ څو دی ایکس مربع پر نه جمع وای مربع پر شپاړس او دا مساوي کې کوساین د لاس پای سره نو مونږ وایو چې دا ځواب زموږ تاسو سم ځواب دی چې دلته راکړل شوی دی دا وګورئ لږ ځکهونکو زموږ تاسو یو څلوېښتمه پوښتنه دوه څلوېښتمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې دا وی که چیرته حسابي ردیب کې لسم حد څلوېښت او مشترک یا ګډ توفیر یې پنځه وي نو اول هدی عبارت دی له دوه څلوېښتمه پوښتنه ده په دې ډول شوې دوه څلوېښتمه پوښتنه وی که چیرته د په حسابي ردیب کې لسم حدی یعنی ای لس مساوی څلوېښت اوسي او ډی یا توفیر یې مساوی پنځه اوسي وی تاسو لومړنی حد لاسته راوړئ لومړنی حد لاسته راوړئ دې ته هم څلور ځوابونه ورکړي دي څلور ځوابونه چې ورکړي لومړی ځواب یې څه ورکړی لومړی ځواب یې لیکلی دی چې یو مساوي کېږي د دیرشو سره یو مساوي کېږي د دیرشو سره دویم ځواب یې ورکړی دی چې یو مساوي کېږي د منفي پنځو سره او دریم ځواب ورکړی دی چې یو مساوي کېږي د منفي شپږو سره او څلورم ځواب ورکړی چې یو مساوي کېږي یو مساوي کېږي د څو سره د منفي دیرشو سره منفي دیرشو سره موږ او تاسو ته دا څلور ځوابونه راکړي دي د دې څلور ځوابونو دپاره حل کته سګور یو حد لرو اکړه د څلوېخت او بخي الاس حد څلوېخت او دې مساوي د څو سره دی پنځو سره دی نو به چې لاس راوړو یو لاس راوړو یو چې مساوي څو سره دی او دلته خپل ان هم مساوي د څو سره دی د ان مساوي د لاس سره دی نو پس موږ رابطه لرو چې ان مساوي کیږي یو جمع ان منفی یو ضرب دی ان یې څو راکړی لس که لس فرض کړو نو لیکو چې لس څلوېښت دی څلوېښت دا مساوي کېږي دې خواته یو په خپله لیکمه جمع ان یې څو دی لس منفی یو ضرب د ډي دې څو دی پنځه دی نو څلوېښت به مساوي شي د یو جمع لسونه نه نه ضرب د پنځه نو څلوېښت مساوي کېږي یو او دا مساوي کېږي دلته که موږ او تاسو ګورو نه په پنځو کې پنځه څلوېښت د راځي پنځه څلوېښت نو د دې ځای نه یو جمع پنځه څلوېښت مساوي د څو سره شو د څلوېښتو سره نو یو مساوي شو څلوېښت منفي پنځه څلوېښت دا مساوي شو منفي پنځو سره نو یو یا لومړنی حد مساوي څو راغی منفي پنځه پورتنی ځوابونو کې تاسو ګورئ چې کوم ځوابونه موږ او تاسو ته راکړل شوي پورتنی ځوابونو کې که موږ او تاسو ګورو لومړی ځواب یو مساوي دیرش دی دویم ځواب منفي پنځه دی نو موږ او تاسو وایو چې دویم ځواب سم دی ازو درې څلوېښتمه پوښتنه ته چې درې څلوېښتمه پوښتنه موږ او تاسو په دې ډول پوښتل شوې ده د قایمو وضع کمیتو سیستم کې یو ټکی موقعیت یا ځای یې په لاندې ناحیو کې دی موږ ته داسې پوښتنه کړې ده لیکلی دی چې درې څلوېښتمه پوښتنه یو ټکی راکړی دی
is g n yad sign yala metabe el n the el n the pinzu is g n yad sign yad ala metabe el n the el n the yow per pinzu بده دې موقعیت په څو معنی کې یعنی ځای چیرته ده لومړی ځواب راکړې ده لومړی ځواب راکړې ده دویم معنی هيا لومړی ځواب راکړې دویم معنی هيا دویم ځواب راکړې ده دریم معنی هيا او څلورم ځواب راکړې ده څلورم معنی هيا او پنځم ځواب راکړې ده هو بخې دا خود دریم جواب دی واغه څلورم شو څلورم جواب راکړه دی لومړی نه هيا وای د دې په کومه نه هکې قرار لري خام راځو په حل باندې فایل کو حل باندې فایل کو د دې کې متونو د پار لیکم حل دا چې نقطه راکړل شوی په دې ډول دا چې پی او ال ان د پینزو بل نقطه ایدا اس جی این یا ساین تابی ال ان دو یو پر پینزو نو دا مساوی دا چی سرا پی اکسو وای سرا دا اکسو وای سرا نو دا اکسو وای سرا چی شو نو اکس مساوی دا چو سرا شو اکس مساوی شو دا ساین دا تابی ال ان د پینزو دا چې دلته ساين د تابع د مثبت عدد راځي دا دا مساوي کېږي د دې قوانینو پر اساس چې موږ چیرته وایو د ساين تابع ولرو یعنی د ساين تابع د ساين تابع د لپاره موږ تاسو کې متول لرو کچیر د ایکس یا لوی تر چې څه ووسی x لوی تر د سیلیکوچی څو شاخونه لري هم دلته به ولیکم اس ان د x یو صفر منفی یو دی دلته به دی یو x لوی تر یو وسی دلته x مساوي صفر وسی او دلته x باید کوچنی تر صفر وسی یعنی x کوچنی تر صفر وسی دا د دې تعریف دی د ساین یو مثال دی چې دا ثابت طبیعیونګ تاسو ته راکړل شوی ده نو د دې دپاره دا مساوي څه شي ساین د پنځو یو عدد راځي کله چې عدد راغی نو صفر هم نه دی منفي مثبت عدد راځي وایو چې دا مساوي ده یو سره شو نو وای مساوي کېږي وای مساوی څو راکړه ده د ساين د تابع ال ان د ال ان د څو یو پر پنځه یو پر پنځه دا مساوی کیږي د ساين تابع ال ان د پنځه په توان د منفي یو کدا صورت ته پورته کو نو بیا دا قیمت راځي نو وای مساوی کیږي منفي ال ان د پنځه دا چې ال ان د پنځه او مثبت عدد ته بیرته چې دې سره ضرب شي منفي کیږي نو چې منفي کیږي قیمت څو شو منفي یو نو پی نقطه چې اکس او وای ده او دا مساوي شوله د یو او منفي یو سره نو دا په کومه ناحیه کې قرار لري یا موقعیت لري یا ځای لري اکس مثبت ته وای منفي نو څلورمه ناحیه ده نو تاسو وګورئ په پورتنی ځل لومړی ځواب نه دی دویم نه دی دریم ځواب زمونږ او تاسو څه دی دریم ځواب زمونږ او تاسو سم ځواب دی دا وګورئ لیست د کونکو زمونږ او تاسو درې څلوېښتمه پوښتنه چې نه هم فورم اخرنی پوښتنه و د ریاضي د برخې خګورالې ځکون کو راځو د لسم فورم لومړی پوښتنه ته لومړی پوښتنه په لسم فورم کې په دې ډول پوښتل شوې ده
لیکلی دی چې لوګار لیمټ د لوګاریتم پتاوان د 3 x جمع 3 کول مربع او لوګاریتم د x جمع 3 پتاوان د لوګاریتم 2 دی مساوی له 2 سره ده چې x تقربو کې شپه بوته لیکلی لیمټ کې مات راغله ده لیمټ ته لوګاریتم د توان د 3x جمع 3 کول مربع پر لوګاریتم د سپتمن لوګاریتم په توان د 2 د 2x جمع 3 چې x تقرب وکړي نږدې شي شپږ عدد ته مساوی دا مساوی له 2 سره دی دا مساوی له 2 سره دی د دې قیمتونه د لاسته ځواب چې راکړی دی ورته لومړی ځواب ورکړی دی پوښتنې ته شپاړس لوګاریتم د 9 شپاړس لوګاریتم د 9 دویم ځواب ورکړی دی څلور شپېته لوګاریتم د 3 او دریم ځواب ورکړی دی چې شپاړس لوګاریتم د 3 او څلورم ځواب ورکړی دی چې څلور شپېته لوګاریتم د 9 دا څلور ځواب یې موږ تاسو ته راکړی دی پوښتنې دپاره په حل باندې پایل کوو داسې لیکم حل د حل دپاره لیمټ ته لیکم لیمټ ته لوګاریتم د x جمع 3 کول مربع او دلته مقاب دی لوګاریتم مقاب دی لوګاریتم مربع د x جمع 3 چې x نږدې شي تقرب وکړي شپږ ته دا مساوي کیږي لوګاریتم د لوګاریتم مقاب د څو x په ځای شپږ جمع 3 مربع پر لوګاریتم د لوګاریتم مربع د شپږ جمع 3 دا مساوي کیږي لوګاریتم د 3 نه مربع پر څو باندې لوګاریتم د مربع د 9 دا مساوي کیږي کدا نورم ساده کو راځي لوګاریتم ضرب 2 توان ضریب ګرځي 2 ضرب د لوګاریتم مقاب د 9 دا کول مقاب کیږي پر لوګاریتم د مربع د 9 او دا مساوي کیږي 2 چې په توان د 8 8 ضرب د لوګاریتم د 2 لوګاریتم مقاب د 9 پر لوګاریتم د مربع د 9 که نور هم دا ساده کړو نو دا داسې لیکلی شو چې اته ضرب د لوګاریتم د 9 ضرب د لوګاریتم د مربع د 9 مربع د 9 په مخرج کې لوګاریتم د مربع د چی؟ د 9 دا د دې سره اختصاریږي نو دلته قیمت چې اخري لاسته راځي موږ تاسو ته اته ضرب د لوګار 9 او دا مساوي کیږي کله چې موږ تاسو د دې قیمت ولیکو نو دا مساوي کیږي اته ضرب د لوګاریتم د 3 په توان د 2 نو پس توان ضریب ګرځي اته ضرب د 2 لوګاریتم د 3 دا مساوي کیږي شپاړس دو پاتو کې شپاړس لوګاریتم د 3 سره نو زموږ ته ځواب څو لاسته راغی شپاړس لوګاریتم د 3 په پورتنی ځوابونو کې تاسو ګورئ کوم ځواب سم دی لومړی شپاړس دی خو لوګاریتم د 9 دی دویم څلور شپېته دی خو لوګاریتم د 3 دی
Drem șpara este hulă gare tăm de dreu de. Nu drem zau zmângătasi, sam zau de ce, la asta ragălele. Nu oai mângătasi, drem zau, sam zau de. Dau gulalez de căun cu zmângătasi de lumrei puhtene zau, ce la asta murau. زوم موږ تاسو دویمه پوښتنه ته دویمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده لیکلي د مستقیم خط معادله چې د x محور x مساوي 1 پر 2 ټکی کی او y محور y مساوي 2 پر 3 ټکی کی کته کوي عبارت ده له دویمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده که چیرته یو د هغه مستقیم خط معادله چې x محور x مساوي 1 پر 2 کی او د y محور y مساوي 2 پر 3 کی 2 پر 3 کی کته کړي وای هغه معادله لاس ته راوړي معادلو د لپاره قیمتونه راکړي لومړی ځواب ورکړي دی چې لومړی ځواب قیمت چې موږ تاسو ته راکړي څو دی لومړی لیکلی 2x منفی 3y 2x منفی 3y منفی 2 مساوی د 0 سره دویم ځواب راکړی راته چې څلور x جمع 3y جمع 2 مساوی د 0 سره او دریم ځواب راکړی دی په دریم ځواب کې لیکلي 2x جمع 3y 2x جمع 3y جمع 2 مساوي د 0 سره او څلورم ځواب راکړی چې څلور x جمع 3y منفي 2 څلور x جمع 3y او منفي 2 مساوی د 0 منګه تاسو ته دغه څلور ځوابونه راکړي د دې پوښتنې لپاره دا حل دا چې منګه د مستقیم خط معادله x پر a جمع y پر b مساوی 1 دلته د a قیمت څو دی د x محور سره چې a مساوی د 1 پر 2 سره چې په دې نقطه کې کټه کوي او b مساوی د څو سره دی 2 پر 3 سره 2 پر 3 سره نو د دې ځخه موږ تاسو ته قیمتونه وځا کو نی لیکم چې معادله چې ده x پر a ده x پر a جمع y پر b مساوي ده 1 سره دې ځنه دا سه پایله لاس راځي چې x پر a x قیمت په خپل x لیکم a قیمت څو ده 1 پر 2 1 پر 2 جمع وای په خپل لیکم وای د بی قیمت څو ده 2 پر 3 یعنی په دې ټکی کې کټه کړی ده 2 پر 3 مساوي کیږي د 1 سره دلته وګوره کسر الکسر شکل لري نو دا کسر لومړی کسر په خپل حالت دویم ورته سرچپه کوو نو لیکو چې 2x جمع دبل راځي 3 پر 2 نو لیکم 3y پر 2 او مساوي کیږي د 1 سره کدا د مساوات نه راوړو مساوي منفي 1 مساوي د 0 سره کا اطراف د معادلې پر 2 کې ضرب کو ضرب د 2 نو پس دا راځي څلور x جمع 3y ځکه دوه د سره اختصاریږي ضربیږي د سره 2 مساوي د 0 سره هغه معادله دا ده چې په دغه دوه نقطو کې یو مستقیم خط چې د x په محور 1 پر 2 کې کټه کړي او د y په محور د 2 پر 3 ټکی کې سره کټه کړي پورتنی ځوابونه کې ګولالۍ زده کوونکو تاسو ګورئ چې څلور x جمع 3y منفي 2 مساوي 0 لومړی ځواب 2x دا خونه څلور x دلته دا مثبت دی دا مړه دی 2x جمع 3y جمع دا ټول مثبت دی څلور x جمع 3y منفي 2 مساوي 0 نو څلورم ځواب زمونږ تاسو سم ځواب دی چې لاس راغلی ځواب سره
uartave. Nu dați zmângă tasi, să-l urăm zăoapte. Da, o gula lezi, dacă un cu zmângă tasi, doaiema puhtana, dar de dama mângă tasi halkna. Ha, zmângă tasi, dreima puhtana, ce mângă puhtal șavi de pădei, că aga e barat de la, dar acel șavi antigural. یو انتگرال در کری انتگرال ده ای پتوان ده اکس جمع ام ضرب در دی اکس مساوی لطسو سره ده دست پختل شویده چه؟ دریم پختنه انتگرال ده ای پتوان ده اکس جمع ام ضرب در دی اکس مساوی ده چیش سره ده پختنه پا دیر دول شده نو دې تم ځوابونه راکړی څلور ځواب لومړی ځواب ورکړی دی د کلی ای پتوان د x جمع c د x جمع c دویم ځواب ورکړی دی چې n ضرب د ای پتوان د x جمع m جمع c n ضرب ای پتوان د x جمع m جمع c دویم دریم ځواب راکړی دی دا دې چې ورکړی ای پتوان ده x منفی m جمع سی و چلورم زواب ای پتوان ده x جمع m جمع سی منگو تاست ده چلور زوابون را کرید ده ده چلور زوابون ده پارا منگو تاست کار کهو پا پورتنه انتگرال حل کهو لیکو حل انتگرال ده ای پتوان ده x جمع m ضرب در dx دا مساوی کیږي انتگرال د ای په توان د x ضرب ای په توان د m ضرب در dx کدلته وګورو موږ تاسې ای په توان د m یو ثابت د لیکم ای په توان د m ضرب د انتگرال د ای په توان د x ضرب د dx دا مساوی کیږي چې ای په توان د m ضرب ای په توان د x انتگرال په خپل ای په توان د x جمع c نو د دې ځنه دا قیمت مساوي کیږي چې ای په توان د قیدونه وکړه ته ونه جمع کو m جمع x جمع c که نظم ورکو یا ترتیب کو سره ای په توان د x جمع m جمع هم c نو موږ ته ځواب دا ځواب دی چې لاس طرفه ده ای په توان د x جمع m جمع سی په پورتنی ځوابونو کې چې موږ او تاسو ګورو لومړی ځواب هم نه دی دویم ځواب هم نه دی دریم هم نه دی څلورم ځواب موږ او تاسو سم دی چې په څلورم ځواب کې موږ د شیرا کړی دی لیکلی دی دلته ای په توان د x جمع m نو دلته که په دې ځوابونو کې تاسو ګورئ چې دا ځوابونه راکړل شوي ګلالۍ زده کوونکو چې یو شتم باید پام وسي شاید تاسو ته په پورتنی ځوابونو کې دسم یو ځواب درکړي چې ای په توان د m ضرب د ای په توان د x جمع سی یعنی قاعده سره یو قاعده نه نیول او توانونه سره نه جمع کړي نو بیا هم دا تکراروم چې ډیره اړینه او مهمه د ریاضي په برخه کې چې کله د کانکور د فورمونو د حل د لپاره تاسو کار کوئ هغه ځواب پسې وګرځئ چې په پورتنی ځوابونو کې درکړي نو دلته یعنی یو ریاضي کې یو ځواب څو قسمه موږ تاسو کولی شو په څو ډوله د هغه لاس ته راوړو نو پر دې اساس باندې باید دې ته مو ډیر پام وسي دا وګورئ زده کوونکو زموږ تاسو نن نه لوست نورم په سپیشلیزات سپارم خو وخت ولرئ